مینا هغه کړه چې عرش ترا ساوي دے چې دنیا او پوک با کامیاب وي دے یا محبت زړګي کې راولا دا هغه چې د ځان سره جنت تور ولیدې سپین رخسار دا محمد باندې ما ينشا چې دا جنا کول تیارې سبا کوي دې پریگدا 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 یہ ندان شوخیار توانوی دے دیر میں اولی دل اوینم چی دوکاش والے دنیا مینا دی پا اور کی سوازوی دے خپل مور پلار او خی دیرون پکار ندی وائے سختو کے بتنہا بیا پریگ دوی دے دا قرآن حدیث پا می نزد ودان اچ مشکل دا جوندن کو آسان وی دے احسان اللہ حق یارا حق مینا اکڑائے حق مینا اکڑائے چھ مافاد مفاد درکلی غصاب نباچ کوي دے